د هند په تمیلناډو ایالت کې د انتخاباتي کمپاین په یوه غونډه کې د خلکو په ګڼه ګوڼه کې لږ تر لږه 39 کسان وژل شوي او له 50 ډیر نور ټپیان شوي دي. رویټرز خبري اژانس د تمیلناډو د اعلی وزیر ایم کې سټالین له قوله خبر ورکوي چې نوموړی وایي دا غونډه د ویجې په نوم د تمیلناډو فلمونو د لوبغاړي په مشرۍ د سیاسي ګوند لخوا رابلل شوې وه. سټالین خبریالانو ته ویلي دي چې د 39 کسانو مړینه تایید شوې ده چې په دوی کې 19 ښځې، 14 نارینه، 15 نجونې او 4 هلکان شامل دي. د نوموړي په وینا په پیښه کې یو 50 کسان ټپیان شوي هم دي چې 26 نارینه او پاتې 24 ښځې دي او اوس مهال تر درملنې لاندې دي. له دې مخکې په پارلمان کې د دغه ایالت استازي سانتیل بالاجي ویلي و چې 58 کسان روغتونونو ته انتقال شوي دي. ویجې په تیرو 3 لسیزو کې د تمیلناډو فلمونو د ټولو مشهور لوبغاړی دی چې په 2024 میلادي کال کې د خپل ګوند له تاسیس راهیسې تل خپلې غونډې د ګڼو خلکو په ګډون جوړې کړي دي. د ویجې په مشرۍ ګوند د اوسني لومړي وزیر نریندرا مودي د بهارتیا جانتا او په تمیلناډو کې د یو بل ګوند پر وړاندې انتخاباتي کمپاین کوي او د روان 2026 میلادي کال د انتخاباتو لپاره یې کمپاینونه پیل کړي دي.